قدرمن لیدونکو سلام په مکری د دې محل خبرونو ته د سیمایزو پولیسو مشر علی شاه احمد زی وایي چې طالبانو خبرداري ورکړی تر هغه چې د لوګر ولایت په ازره ولسوالۍ کې سیمایزو پولیسو له منځ نوي وړي د دغه ولسوالۍ د اوسیدونکو پر مخ په مواصلتي لارې نه پرانیزي. د ازره ولسوالۍ له تیرې یوې میاشتې راهیسې د طالبانو لخوا کلا بنده ده. د احمدزي په وینا د روانې میاشتې په ترڅ کې 321 سیمه ییز پولیس د دولت له وسلوالو مخالفینو سره د نښتې په ترڅ کې وژل شوي. مخالفین ویغه کې پولیسي محلي شما نتن برش بعد از رها برتان خلاص میشه، حالی کې سیستم با آسانی تغییر نمیخوره. این سیستم هسته گذاریش اطور نیست که در یک ماه شده یا با اساس یک فرد یا با اساس مفکوره یک شخص شده، بلکه یکی از پایه اساسی نهادهای امنیتی خصوصا در وزارت امور داخله ایجاد پلیسی محلی هستند. په ایران کې 12 افغانان اعدام شوي. په تهران کې د افغانستان سفارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې دغه کسان د نشه یي توکو د قاچاق په تور اعدام شوي. له دغو کسانو څخه 8 تنه یې د هرات ولایت، 3 تنه یې د تخار او 2 نور یې د نیمروز او لغمان ولایتونو اوسیدونکي دي. خبرپاڼه کې د دغو کسانو د اعدام د کره نیټې په اړه څه نه دي ویل شوي. د یادونې وړ ده له دې وړاندې هم یو شمېر افغانان د نشه یي توکو د قاچاق په تور اعدام شوي وو. د ټولټاکنو خپلواک کمیسون پرون د کابینې لغړو د مدني ټولنو د ادارو د بشري حقونو خپلواک کمیسون کابل ښاروالۍ او رسنیو له مسؤلینو سره یوه غونډه وکړه. د ټاکنو پر وړاندې یو ننګونه وبلله. د ټاکنو د خپلواک کمیسون مشر فضل احمد منوي زیاته کړه چې په ټاکنو کې به پراخه کچه د خلکو په برخه اخیستل کولی شي چې د ټاکنو د روڼوالي ضمانت وکړي. نوموړي د عامه پوهوي په برخه کې د حج اوقافو پوهنې رسنیو او کابل ښاروالۍ ونډه د اهمیت وړ وبلله. ټاکل شوی چې د افغانستان ولسمشریزې ټاکنې د راتلونکي لمریز کال د ورې په 14 ترسره شي. ولسمشر حامد کرزی د روژې مبارک میاش په مناسبت پیغام په ترڅ کې یو ځل بیا له طالبانو غوښتي څو له تاوتریخوالي لاس واخلي او خپل هیواد ته راستانه شي او ځانونه د پردیو له غلامۍ خلاص کړي. د ارګ لخوا په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې ځینې طالبان په دې پوه شوي چې په قطر کې د طالبانو د دفتر پرانستل د پردیو چلوټې ده. د خبرپاڼې له مخې د تیرو څو کلونو په ترڅ کې په افغانانو باندې جګړه تپل شوې او له اسلام څخه ناوړه ګټه نه شوې چې تر اوسه یې زموږ خلک قرباني ورکوي. وروستی خبر دا چې د مصر مقت ولسمشر عدلي منصور یو فرمان صادر کړی چې له مخې یې راتلونکې 15 ورځو پورې په اساسي قانون کې د بدلون په موخه یوه کمیټه جوړه او د راتلونکي کال له فبروري میاشتې مخکې پارلماني ټاکنې ترسره کړي. د مصر د مقت ولسمشر په فرمان کې راغلي چې هغه بدلونونه چې په اساسي قانون کې راځي ټول پوښتنې ته به وړاندې شي. په فرمان کې زیاته شوې چې پارلماني ټاکنې به د فبروري په میاشت کې ترسره شي او کله چې نوی پارلمان جوړ شو نو ولسمشریزې ټاکنې به هم ترسره شي. اخوان المسلمین تر اوسه په دې اړه غبرګون نه دی ښودلی. قدرمن لیدونکو دا خبرونه پاتې ورځ مو نیکمرغه.